بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده که څوک په روژه کې تر اذان وروسته دستي لمونځ وکړي دغه کار جایز دی که نه دی جایز؟ ځکه ځینې خلک وایي چې د امام صاحب پر مذهب باندې باید د سهار لمونځ په رڼا کې وسي او وایي په تیاره کې نه دی جایز. د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې د سهار د لمانځه وخت چې کله سپېدې راوچاودلې شروع کېږي بیا تر لمر ختو پورې دا د وخت په اندازه کې هیڅ اختلاف نشته. صرف امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي وای افضل وخت دا دی چې رڼا سیوې کې. امام شافعي رحمه الله فرمایي وای په تیاره کې وکړه. نو که چیرې یو څوک د امام صاحب مذهبي وي په رڼا کې ونه کړي په تیاره کې وکړي نو امام صاحب رحمه الله داسې نه ورته وایي چې لمونځ نه دی جایز، فقط دا ورته وایي په هغه وخت کې دی وکړي چې هغه افضل نه دی. یعنې دا چې په تیاره کې او په اول وخت کې د سهار لمونځ په اتفاق د ټولو مذهبونو جایز دی. د امام صاحب رحمه الله پر مذهب جایز دی. صرف امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي وای که یې په رڼا کې وکړي د افضله طریقه ده. المبسوط لسرخسی جل اول صفحه 146. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.